زمری او موږک. و نو یو وخت په ځنګله کې یو زمری اوسېده. یو ورځ چې زمری ډوډۍ وخوړه نو د ونې لاندې قرار ویده شو. یو کوچنی موږک چې هغه ویده ولید نو فکر یې وکړ چې له هغه سره ساتیري وکړي. هغه په زمري ښکته پورته منډې وهلې. هغه به خپله لکۍ ښکته او پورته ښوروله. زمری په سخته غوسه چې غړمبېده له خوبه راویښ شو او موږک یې په خپلو لویو پنجو کې راونیو. موږک د ځان د خوشي کولو لپاره هلې ځلې وکړې ولې خو څه یې ونه شو کولی. زمري خپله خوله خلاصه کړه. او پاچا سلامت، زه ډېر وېرېدلی یم. مهرباني وکړه ما مه خوره، ما ته بښنه وکړه. مهرباني وکړه ما ته اجازه راکړه چې لاړ شم. هېڅکله به بیا داسې ونه کړم او کیدای شي یوه ورځ له تا سره مرسته وکړم. د زمري فکر د موږک د مرستې په خبره مصروف شو. هغه موږک له خپلو پنجو خلاص کړ چې بیرته لاړ شي. پاچا صاحب ډېره مننه، زه به هېڅکله ستا د مهرباني هېره نه کړم. ته ډېر خوشبخته یې. زما ملګریا ما ډېر زیات خوړلی دي پوه شوې. اوس لاړ شه خو هېڅکله ما هېر نه کړې پوه شوې. څو ورځې وروسته زمری په ځنګل کې ګرځېده. یوه ښکاري د زمري د نیولو لپاره لومه کېښوده. ښکاري د ونې له شا د زمري د لومه کې لوېدو انتظار کوو. بالاخره هغه بریالی شو. بالاخره ښکاري په خپل کار کې بریالی شو. زمري د ځان د خوشي کولو لپاره ډېره هڅه کوله چې ځان له لومې خلاص کړي او وتښتي. ښکاري بیرته کلي ته لاړ تر څو موټر راولي او زمری پکې یوسي. زمری لا هم په چیغو غړمبېده. ټولو حیواناتو او موږک د زمري چیغې اورېدل. پاچا په ستونزه کې دی، زه باید د هغه مرستې ته ورشم. هغه ډېر ژر زمري خواته ورسېد. اندېښنه مه کوه پاچا صاحب، زه ته هرومرو خوشي کوم. هغه د لومې د پاسه پورته شو او خپل نري نري غاښونه یې د پړو په شکولو بند کړل. بالاخره موږک وتوانېده چې زمری له لومې خلاص کړي. زمری په دې پوه شو چې یو کوچنی موږک یوه لویه مرسته کولی شي. مننه موږکه، زه به هېڅکله تا په ستونزه کې پرېنږدم. زما ځنګل کې خوشحاله زندګي وکړه. تا د پاچا ژوند وژغوره. ته اوس د دې ځنګل شهزاده یې. مننه پاچا صاحب، د خدای په امان ډېر ژر به وګورو. ته چېرته ځې؟ ته له ما سره لوبې نه کوې. زما په لکۍ ښکته پورته کېږي. موږک به د زمري په شا ټوپونه وهل او تر لکۍ به یې رسېده. وروسته ښکاري راغی چې زمری په موټر کې یوسي. کله چې زمری او موږک ولیده نو هغه خواته یې منډه کړه. زمری چې په ښکاري پسې و وحشتناکه چیغه وکړه نو هغه وډار شو. بیا وروسته هغوی وتښتېدل. زمری او موږک سره ډېر زیات ملګري شول.